سرک زندگی. ما خپل خاوند ته واده وکړه ترڅو بچیان پیدا شي، خو اوس خاوند مې زه یې له کور څخه بهر کړمه. رښتینې کیسه. سلامونه ګرانو اوریدونکو، امید لرم ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. دغه کانال سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو سره یې هم شریک کړئ. نننۍ کیسه زموږ د یوه خورکۍ د ژوند کیسه ده چې داسې لیکي: زما نوم شریفه ده، زه 6 خویندې لرمه او هیڅ ورور نه لرمه. پلار مې په خپل ټول اولادونو باندې زده کړې کړي. زه د کابل په یو ښوونځي کې معلمه ومه. 20 کاله پخوا کله چې زه تازه معلمه شوې ومه، یو ځوان چې خیاط و ما ته د مینې وړاندیز وکړل. ما هم ومنل، ځکه ما هغه ځوان پیژندل. زموږ په محل کې خیاطي دوکان درلوده. کله چې هغه هلک ته ما مثبت جواب ورکړ، هغه ځوان خپل مور او پلار زموږ کور ته ولېږل. پلار مې هم زه یې ورکړمه. واده مې وکړل. د خاوند کورنۍ مې هم ډېر غټه کورنۍ وه. 15 اندرایندې مې درلودل او خسر و خواښې مې هم ژوندي وو. ما چې کله واده وکړه، خپل خواښې او خسر ته خپل د مور و پلار په سترګه کتل او ډېر مې احترام ورته کول. هغوی هم ما سره لکه خپل د لور چلند کول. زما 1 کال د واده څخه تیر شو، اما زه امیدواره نه شومه. وروسته له هغه لاړمه ډاکټر ته. ډاکټر ما ته دوا راکړه، اما بیا هم امیدواره نه شوم. بیا لاړم پاکستان ته. هلته مې هم ډېر تداوي وکړه، مګر پاکستان کې راته ویل ته غټ ستونزه لرې، هیڅ وخت امیدواره کیدی نشې. زه مې خپل خاوند ته ډېره ګرانه ومه. یو ورځ یې ما ته ونه ویل چې ته ماشوم نسې راوستی، زه تا باندې بله ښځه کومه. خو ما هم ماستري وکړه او زما معاش په ښوونځي کې ډېر زیات و. ما خپل ټول پیسې خپل کور کې مصرف کول. زما خاوند خیاط و، چندان پیسې یې نه ګټه. زما ټولې خویندې په اروپایي هېوادونو کې ژوند کوي. هغوی هم راته هر میاشت کې پیسې لیږل. ما خپل ټولې پیسې په خپل کور کې مصرف کول. کله چې ما واده وکړ، زما د خسر کور عادي کوټې وو، مګر ما یو لوی تعمیر پکې آباد کړل په خپلو پیسو. زما د واده څخه 20 کاله تیر شو. زه امیدواره نه شومه. یو ورځ چې زموږ د یو کورنۍ واده و، ما ډېر قیمتي جامې او سره اچولی وو. زما د کاکا خسر ښځه راته په پیغور کې ویل: شریفه جانې، کاشکې دغه سره او قیمتي جامې دې نه درلودی. د دې په ځای یو زوی به دې درلوده چې میراث نه کېدی. د هغه پیغور زما په روح و روان تاثیر وکړه. کله چې کور ته راغلمه، خپل خاوند ته مې ویل زه درته ښځه کومه چې اولاد مو پیدا شي. خاوند مې راته ویل تروسه ما درته نه دي ویلي چې ګوندې ستا زړه مات نه شي. اوس چې ته خپله غواړې سمه ده. خواښې خسر ته مې هم ویل. خسر مې راته ویل: شریفې لورې،
خپله جنۍ پیدا که په خپله خوښه وکړه چې سبا ستا پرده او ګزاره هم وشي. زه څو ځای جرګه لاړمه مګر جنکیانې زما خوښې نه شوې. یو واده ته لاړم چې هغه واده کې یوه ځوانه جنۍ وه. هغه جنۍ مې خوښه شوه او ورڅخه مې پوښتنه وکړه چې ته پیغله یې؟ هغه راته ویل نه زه کونډه یمه، زما خاوند ملي اردو کې و، شهید سو او اوس زه خپل پلار و مور سره ژوند کومه. ما ورته ویل زه مې غواړم خپل خاوند ته واده وکړمه ځکه زموږ اولاد نشته. ته غواړې زما خاوند سره واده وکړې؟ زما خاوند ډېر ښه انسان ده. هغه راته ویل تاسې زما مور و پلار ته راشئ، که د هغوی خوښه شوه زما هم خوښه ده. مونږه سبا ته لاړو د جرګې لپاره پلار و مور ته. د هغه پلار و مور هم ومنه او جنۍ یې مونږ ته راکړه. ما د واده تیاري ونیوه. د واده ټول مصرف ما وکړل. د واده په ورځ طالبان کابل ته دننه شو. وروسته له هغه زه هم بیکاره شومه او ټوله ورځ د کور کار به مې کوو. پخلی به مې کوو، دسترخوان به مې هوار کول او خپل بنه به مې غوښته په تیاره راتله او خپل خاوند مې هم هره شپه هغه بنې ته لیږل. ما به ورته ویل یو کال هغه سره تیر که، وروسته د یوه کال څخه بیا نوبت کوو. خاوند به مې ویل سمه ده. خاوند مې دوکان بند شو ځکه زنانه جامې ګنډل. خاوند مې هم بیکار شو. خویندې به مې ماته ویل ولې داسې کوې؟ خپل خاوند مه پرېږده چې هر شپه ستا بنې ته لاړ شي ځکه ستا خاوند ستا څخه زړه تورن کېږي. ما به نه منه، خو زما د خویندې خبرې حقیقت شو. وروسته د څو وختو څخه خاوند مې ماته هېڅ ارزښت نه راکوه، فقط زما د بنې کوټې ته به ننوتل. تر یو کال ما هم غږ ونه کړه. یو کال وروسته کله چې زما د بنې کره زوی پیدا کېده، ما د زوی په خوشحالي کې ورته بستره، کوټه، ټول شیان د ماشوم آماده کړل. مګر زما بنه د ماشوم د پیدا کېدو په ورځ ما ته غږ ونه کړه. کله چې د کور څخه وته ما ورنه پوښتنه وکړه چې چیرې ځې؟ هغوی راته دروغ ویل چې مور کره مې ځمه. 4-5 ساعته وروسته کله چې خاوند مې او زما بنه بیرته راغله، په غېږ کې ماشوم و. ماشوم مې چې ولیده زما دماغ خراب شو او ځان سره مې پریکړه وکړه چې ما څومره دې ته وفاداري وکړه او اوس دغوی ما سره څه کوي. کله چې یو ورځ زما خاوند او زما بنه خپل مور کره تلې وه، ما هم یو دوکاندار وغوښته خپل د کور ټول وسایل ورباندې خرڅ کړل. کله چې خاوند مې او بنه مې راغله، ګوري چې کور تش ده. راته ویل ولې دې دا کار وکړه؟ ما ورته ویل ما تا ته ډېر احترام درلوده. خپل د 20 کالو ټول حقوق او پیسې په تا باندې مصرف کړل، مګر نن تا کره زوی پیدا شو او زه دې بې خبر پرېښودلمه. وروسته له هغې څخه خپل خویندو سره خبرې مې وکړل او زما خویندې راته قاچاقبر پیدا کړل. پرته له دې چې خپل خاوند ته ووایم، په پټه پرواز مې وکړ، ترکیې ته لاړمه. ترکیه کې څو موده ومه. وروسته له ترکیې څخه
اوس جرمني ته راغلی یم او دلته خپل خویندې سره ښه خوشحاله ژوند کوم. کله چې زه جرمني ته راغلم خپل خاوند ته مې زنګ وواهه او ورته مې ویل چې ما ته طلاق راکه. هغه راته ویل ته چیرې تللی یې؟ ما ویل اروپا ته. هغه راته ویل یو خدای پاماني خو به دې کوو. ما ویل ته د خدای پاماني ارزښت هم نه لرې. طلاق مې ورنه واخیسته. رښتیا وایي چې موی شوی روی وفا ندارد. دغه و زما د ژوند کیسه. ګرانو اوریدونکو امید لرم دغه کانال ځان سره سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو سره یې هم شریک کړئ. تر یو بل داستان تاسې په پاک او مهربان رب سپارم. الله مو مل شه.